تصور کړئ چې ستاسو بیړه وي او هر خوا ګډوډي وي. ستاسو یو شی ضرور په کار وي خو نه شی موندلای. هر څوک په داسې وخت کې اندېښمن کیږي او په جرمنی کې د داسې حالت لپاره یوه ځانګړې اصطلاح کاروي چې وایي ایک کریک دی کریزه، چې معنا یې ده په بد حالت کې یم یا هم په بحرانی حالت کې.